سلامونه. دلته ماته یو جدول راکول سوی دی. دا د افغانستان د ځینو ورځپاڼو، اونیزو او مجلو د نومونو لیست دی چې په څو کالمونو کې راکول سوی دی. له ما څخه غوښتل سوي دي چې دغه ټول کالمونه په یو کالم کې راته ځای په ځای کړه، یعنی یو لیست یې کړه. یو طریقه د کار دا ده چې زه د هر کالم ډیټا انتخاب کړم، کنټرول سی ووهم او بیا دلته کنټرول وی یا پیسټ کړم. بیا راسم د بل کالم ډیټا انتخاب کړم، کنټرول سی یې کړم او بیا کنټرول وی یې کړم. خو دا کیدای شي ډیر وخت ونیسي. لنډه لار دا ده چې زه راسم په دغه لیست کې چې زه غواړم ټول کالمونه دلته یو لیست کې جوړ کړم، راسم مساوي ووهم او د ToCol په نوم باندې فنکشن وکاروم. کله چې پارانتیز پرانستل سو، په دغه پارانتیز نه وروسته زه راځم ټول لیست انتخابوم، بیا کامه ورکوم او یو ورکوم. یو په دې معنا په دغه لیست کې چې هر څومره خالي خونې وي هغه دې ایګنور کړي. تر هغه وروسته فنکشن ترم او د انټر بټن وهم. ته ګورئ ماته دغه ټول کالمونو کې لیست سوي نومونه په یو کالم کې را ځای په ځای کړله.